ډیرو ګرانو لیدونکو سلامونه، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي تاسو ټول جوړ روغ خوښ او خوشحاله یاست. موږ د پکتیکا ارګون ولسوالۍ څخه د خوست د ښکلي ښار په لور روان یو. دا د پکتیکا او د خوست ترمنځ پرته د ناری کنډا سیمه ده. لاره یو څه سخته ده، خو ډیره ښایسته او ډیره پلزه پورې لاره ده. موږ د دې لارې ښکلاګانې په تاسو باندې ګورو او سرک د لارې سفر کوو. هیله ده ملتیا مو وکړئ، ویډیو تر پایه راسره وګورئ او له دې ښکلاګانو خوند واخلئ. Thank you.
مخه مخه.